زما عزت مندو امام بخاری چې پیدا شو نو پاوله کې د سنا سره تکالیف سره د مخامخو خو الله رب العالمین د دنه کار اغسته او الله رب العالمین د لبدی دین کې امامت ورکو د دې وجې نه سره د تکالیفونه د یتیمو پلار او پاتشوي دي او نور داسې سو خاص سو کې نو خو والده صاحبه دې راونی او د علم تکینو او د دنه حافظ جوړ کو د دنه عالم جوړ کو تر دې پوري چې دل الله رب العالمین دومره عزت ورکو چې د ول سکالو په عمر کې د یو مدرس او د محدثو ول سکالو په عمر کې به د خلکو د احادیث بیانول او په حدیثو کې دل الله رب العالمین دومره پوهه ورکړې و دومره درجه ته الله رب العالمین رسول چې په دې امت کې هغه ته د یو لقب میلاو دی چې هغه امیر المؤمنین فی الحدیث دی فحدیثو کی اغا امیر المومنین دے دایو مرتبہ صرف و صرف امام بخاری رحمت اللہ علیہ تحصیل دے نشنا سڑے تیر شوے دے او اللہ رب العالمین دا غب زندگی کی نشنا برکات اچھولیو او اغا دا صحیح البخاری لکلے دے زویم چا اغا دا کتاب لکا اغا با دے طول امت بان احسان کردے دے او دا طول امت دا غا احسان مند دے بلکہ من طول دا غا قرضداریو چا اغا تا دعا کو او الله رب العالمین دغه سره مونږ په جنت کې یو ځای کې دغه د ژوندۍ یو یو قدم دغه د ژوندۍ یو یو لمحه او دغه د ژوندۍ یو یو شپه یو یو ورځ د زمونږ لپاره نمونه ده ځکه هغه زمونږ د دین د اسلافونه یو لوی سلف تیر شوی او ډیر لوی امام تیر شوی دی دغه په ژوندۍ کې زمونږ لپاره ډیر زیاتې زاویې دي او ډیر غټې لارې دي چې مونږ دغه نه عبرت حاصل کو او مونږ په هغه قدم پسې قدم کیدو زبه داغه د اغه زندګو د نمونو نه یو خبر راوالم چې هغه سوا هغه دا و چې هغه د علم سره عمل د دې دوړو په مس کې تړون راوستو علم ور سره عمل چې دا وړ نشنا کمال لې چې دا ارشه ته الله رب العالمین نه نصیب کړي چې تعالی الله رب العالمین علم هم درکې پویم درکې الله رب العالمین او پیجنې د الله رسول هم پیجنې په احکام باندې پوه شي او به داغه نه پس ور سره عمل هم کړي دا د ډیرو کوم خلکو په عیسی کې راځي دا غي بختور خلکو نه یو امام بخاری رحمت الله علیه چې الله رب العالمین په هغه باندې دا احسان کړو چې د دومره کولا او ډیر علم سره سره دغه د عمل ډیر غټي مجاهدی وي هغه به د ورځې روزی نیولې او هغه به د ورځې درس او تدریس کو خلکو ته حدیثونه بیانول هغه د ټول امت یو ډیر لوی عالم په خپل زمانه کې ټول خلکو به هغه ته مراجعه کوي بلکه هغه بخپل د علم حاصلولو لپاره تقریبا د زرو نه زیات دغه مشایخ دي یعنی د زرو نه زیات دغه استادان دي هغه دغه نه علم حدیث حاصل کړي دي دغه شاګردان څومره دي خود شمار نه بار دي هغه په دې عالم کې هر طرف ته سفرې کړي دي د علم لپاره د حدیثو د یادولو لپاره د حدیثو د خورولو لپاره سمه عزت مند هغه په دغه سروجینی ولې د شپې به قیام الليل کو تر دې پوري چې داغه د مجاهدی ډیر شوی بدن بالکل کمزور و داغه بدن نری بدن و ځکه داغه زمواري ډیر وی د حدیثو حفاظت او د حدیثو یادولو دغه د حدیثو لیکلو دغه خورولو او دغه سره سره بیا پاغه باندې عملو او دا مورخینو داغه په واره کې لیکلي وای کله نا کله به د شپې 15 سپیرې راپاسید او د حدیث یو نقطه یو فائدہ هغه به ولیکل او به پرېوت دومره پاغه کې د حدیث او حرس او دومره پاغه کې د حدیث او د جمع کولو دغه سره طلب او شوق چې د شپې به دوه را پابسي د سوچ کې به یو نقطه را لې او فائدہ را لې هغه به ولیکل دغه سره سره به منځونه کول عبادتونه به کول ډیر زیات سخی وو ډیر زیات سخی انسان او دغه په باره کې راضي چې هغه خپل فرمایي چې ما د بخاری د سمره احادیث لیکلي نو ما به اول او د سکو بیا به می دوه رکعاته مونږ کو بیا به صحیح البخاری کی حدیث ولیک کاسی اجمالی سره نظر واچی نو په بخاری کی اجمالی احادیث تقریبا و نیم زره دي نو چې د ار حدیث سره دوه رکعاته یو ځای کی نو 15,000 رکعاته نه په مون صرف د بخاری د لیکلو سره داغه شو دا یو نشنا خبره ده چې داغه د دومره مجاهدو سره سره داغه دومره عبادت نن سبا دا خبره زه ډیره په افسوس وایم چې زمنګ او یا زمنګ بازی مرګری چې دا غوی علم ته معمولی شان نسبتي مونږ یو دوه درې کتاب ویلی او بس بیا مونږ عمل پرې خی مونږ صرف هغه دوه درې کتابونو بسې ګرځو
کمال زما رونو دا دی او خاص کرزه طالب العلمان او تویما چې د علم سره سره عمل او د علم سره سره تقوا او د علم سره سره د الله رب العالمین خشیت دا چې کله بسړی کې راشي د دې په علم کې الله رب العالمین به برکت شي څنګه برکت شي الله رب العالمین د امام بخاری رحمت الله علی په دې علم کې او دغه په کتابونو کې چولې زما عزت مند د امام بخاری د دې علم سره د عمل له موږ ته ډیره غټه فائدہ ده او هغه خلکو ته زویمه چې هغه عام جاهلان دي د شریعت نه نوی خبر هغه په شړه کې په یو پټی کې یو چیله تیر کی هغه وي په زمانه عبادت زمانه ساقط شو زما وي عبادت د ضرورت نشته بس زب صرف دغه ما چې کوم چیله استلې دا ما چې راکمه بزرګی کړی دا زما پوره ده د هغه خلک دي چې د دوی سترګې پټی شي وي تراشه زمنګ د دین چې کوم علما دي کوم سلب دي حتی کې محمد رسول الله عليه الصلاه والسلام ته الله رب العالمین فرمای و عبد ربک حتى یاتیک الیقین تر مرګ پورې به عبادت کې دی خلکو زمنګ د اسلاب او تاریخ نه دی لوستل د خلک د خپل دین نه خبر نه دی الله رب العالمین دی د امام بخاری چې دا کوم منهج او کوم لارو اغلار دی الله رب العالمین موږ ترانه نصیب کړي